شہابالدین دا رپورٹ اور پدے کے ڈیرے تفصیلی خبر دی او خلق سر پہ خبر اتری شوی دا رپورٹ نا پاس برازو پروگرام تے زمین سارے اس غونډه د قومي وطن پارټۍ د سوري لاندې خیبر پختونخوا کې ورګډي شوې نوې قبایلي سیمو حوالی سره وطن کور په خور کې را جوړه شوې وه. غونډه کې د جی یو آی او فاټا ګرین الاینس په شمول ټول سیاسي ګوندونه، یو شمېر وکیلان او سماجي کارکنان شریک وو. غونډه کې شریک مشرانو د زمکېدو وروستو قبایلي سیمو کې جوړ شوي حالاتو او د هغې په بېلابېلو اړخونو خبرې وکړې. غونډې ته په خپله وینا کې د صوبایي سیملۍ ممبر او د جماعت اسلامي پارلیمان لیڈر عنایت اللہ خان اویل چې د اعظم کې دو عمل د ستاینې وړ دی، خو ولې د ثمراتو تعقب ضروری دی. عنایت اللہ زیاته کړه چې منرل سیکٹر گورننس ایکٹ 2017 کې د قبایلی سیمو په حق لښوې ترمیم غیر آئینی دی. هغه وویل د قبایلی سیمو وسایل بے مالکان نه دي. چې منیسټر صاحب وویل چې دا آرټیکل 172 د آئین چې دا هغه باندې دا کار مونږ کړي، نو آرټیکل 172 د کله تاسو فهرست وګورئ نو په هغه کې لیکلي اونرلس پراپرټیز. په دې ملک کې هغه جایدادونه چې د هغې څوک مالکان نشته، غونډه کې شریک د باجوړ سره تعلق لرونکي سابقه ایم این اے او د فاټا اصلاحات تحریک مشر شهابالدین خان اویل چې تر څو پورې این ایف سی کې قبایلی سیمو ته خپله حصه نه وي ورکړې مونږ ترقین نشو کولی. چې دا نه راغلی نو زمونږ یو پولیس سټېشن نشي جوړېدلی، زمونږ لیویز نشي کنورټ کېدلی، زمونږ عدالتونه هلته ریټ نشي بحال کېدلی، هلته ترقي نشي رات. په دې ټولو نه پکارې چې دا مشنت نیشنلایز کړي او دا اوس لاګو کړي. دا 200 ارب روپۍ زمونږ ضایع شوې، 200 نه بلکې 222 ارب روپۍ زمونږ. د غونډې په مشترکه لامیه کې د صوبایي او مرکزي حکومت نه 28 غوښتنې وشوې چې پکې اعلان شوې سالانه 111 ارب روپو مختص کړي. دا ترهګرۍ له وجې شوي نقصانونو ازاله او مادني وسایل د ځایي خلکو په کار راوستل شامل وو. شمالي وزیرستان نه منتخب شوي ایم پي ای میر کلام وزیر په خپله وینا کې وویل چې خیبر پختونخوا سیملای کې اپوزیشن د قانون سازۍ و درولو پوزیشن کې نه دی. دا چې کومه شوي وادي دي د فاټې مرجر په حق کې، هغه شینه مونږ به هم ورسره یو، هغه شینه په حکومت باندې خامه خومانو، نو بیا به د فاټا مرجر ګټ خلکو تراسي. کچرته مونږ هغه شی ونه کو نو په اسمبلی کې هم اپوزیشن کمزور دی. په هغه والا سره دوی د قانون سازۍ نه نشي ودرولی. هلته یو میجاریټوریان مارشالا ده د پاکستان تحریک انصاف. غونډه کې دا هم غوښتنه وشوه چې قبایلي سیمو کې دې دوباره سرشمیری وشي، بدرکه خلق دې عدالتونو ته وړاندې کړی شي، قبایلي سیمو د پاره راغلي فنډونو دې غیر جانبدارانه او شفاف اډټ وشي، او قبایلي سیمو کې دې د اوه انډسټریل زونز په شمول اوه یونیورسټۍ، درې میډیکل او انجینیرینګ کالجونه په فوري توګه جوړ کړی شي. یاد دی وی چې سابقه فاټا د 25م آئینی ترمیم وروستو په آئینی او قانوني توګه د خیبر پختونخوا حصہ ګرځولې شوی، خو ولې صوبایي او مرکزی حکومت د خپلو زیاتره وادو څخه ډډه کړې. د کوم لوجه چې نه صرف هلته د ترقی عمل په ټپه ولاړ دی، بلکې د مخکینه رواني منصوبې هم د مالی او انتظامی مشکلاتو سره مخ دي. مصباحالدین، سی آر ایس ایس، باجوړ. قدر
خبرو پروگرام کې اوزربیا تاسو هر کله وایي رپورت تاسو ورې د مس بهودین ډېر تفصيلي او ډېر خوله رپورت جوړ کړی وو د شهابالدین خان خبرې د انید الله صاحب خبرې او د نورو مشرانو خبرې تاسو ورېدلې چې هغه د مشکلاتو په حق باندې سی ویلي او هغه د موجوده صورتحال په حق باندې سی ویلي په دې رپورت باندې به هم خبرې ترې کوو خو دا وخت کې چا چې دغه غونډه راغوښته وه چا چې دغه کوشش کړی و چې یاره مختلف سیاسي ګوندونه دي رایوزه کې په یو پلیټفارم باندې او دا غوی یو موقف ته مخې ته راشي چې حکومت نه مطالبه وکړي چې څه غواړي څنګه چې په دې رپورټ کې مو ویلي چې 38 پوینټونو یو ایجنډای هم پیش کړی شو اعلامیه خو بهر دا وخت موږ سره د قومي وطن پټای صوبایي چیرمن سکندر خان شیرپاو د ټلیفون د لارې ممبر سکندر خان تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم تاسو ډیره مننه شمس خان سکندر صاحب پروګرام زمونږ هم په دې باندې چې